دا یو دو درې ورځې دې وقف کا الله لام دا یو دو درې ورځې دې وقف کړه الله لا ز چیزو بفیت اجتمالا دا یو دو درې ورځې دې وقف کا الله لا ز چیزو بفیت اجتمالا ز چیزو بفیت اجتمالا دا پزل ایمان سے رکے یداد تاصل بفی میرا کی دا پزل ایمان سے رکے دد تاصل بفی میرا کی دتلو خبر رسید لید دنیا لام دتلو خبری رسید لید دنیا لا ز چیزو بفیت اجتمالا دا یو دو درې ورځې دې وقف کا الله لا ز چیزو بفیت اجتمالا ز چیزو بفیت اجتمالا پدیرشتم سلیرشتما رز دو دعا دا پنزشتاما پدرشتم سلیرشتما رز دو دعا دا پنزشتاما خدای دی کامیابا کڑی لاس پورتا کا دعا لام خدای دی کامیابا کڑی لاس پورتا کا دعا لام ز چیزو بفیت اجتمالا ز چیزو بفیت اجتمالا